جړای کو قضا والا دپا سزا دپا سزا والا ولس نوري والا ولس نوري والا لګي لګو جړا ز بیا لګو جړا او کیتی وی قضا ته کو او نو لس خو دی رانه واغی سي قضا یو ناتو وای بیا رل در کو ناتو وای بیا رل در کو نو نه پیسې وی وړه اور ورکا ولا روريا لس روپے ولا ورکا دا ورکا ولا تا کو نہ جڑا لا تا کو جس طرح سے لگو جڑا لس نوری در کو مزا لگو جڑا دا تو جڑا دا لس نوری در کو مزا سمو جڑا دا سر گن اوخ کیتی کا کنن نو اسے خولے پا گئی مڑا دا سر گن اوخ کیتی کدا نہ نہ سر سمو جڑا تو نہ تولے ورے دیالی و زمانہ لے 50 کو دی واگے سے نورا بکی حکم دے اللہ کو تعالی مت سو در کڑی مال دی درا کڑی ہاں او دان څوک ځا بیا را دغه کومه دا زلک خپل اډا څوک دا وځي جړالا اول جان څو راکای وځ والا ورکا دا وځ سم دان څوک مړه بیا را در کومه دا وړه کای کبه کله کبه وړه کای دا پنه وړه کو کړه پنه وړه کو لګ وړه لګ وړه کو دا لګ وړه کو لګ پنه وړه کو جو بیا دا لک شاته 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 هغه دګی دا هغه میدان ته شا صحیح صحیح میدان ته شا کٹ سمجھ نائک Yeah.